بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو دوستانو نن غواړم تاسو ته د یو ډیر مهم کمانډ په باره کې معلومات درکم. هغه معلومات دا دی چې که تاسو پام کړئ کله کله ستاسو فلش چې تاسو فارمټ کوئ هغه فارمټ کیږي نه. کله چې تاسو وغواړئ خپل فلش ته معلومات کاپی کوي کاپی کیږي نه، او کله چې وغواړئ تاسو د خپل فلش نه معلومات ډیلیټ کوي ډیلیټ کیږي نه. چې دغه حالت ته رایټ پروټیکشن حالت ویل کیږي. نو که چیرې ستاسو فلش داسې یو حالت کې قرار ولري یا ستاسو فلش دې حالت ته تبدیل شي، نو تاسو څنګه کولی شئ چې خپله فلش د دې حالت څخه وباسئ او تاسو په نورمال شکل باندې دغه نه استفاده وکئ او هغه استعمال کړئ. یعنی نن چې کوم کمانډ زه تاسو ته درس درکوم او په هغه باندې کار کوم، دغه نوم دی هاو ټو ډیسیبل اور ریموو رایټ پروټیکشن فرام یوز بی یا فلش ډسک. څنګه کولی شئ تاسو خپل د فلش نه یا د یوز بی نه رایټ پروټیکشن غیر فعال کړئ، ډیسیبل کړئ یا ریموو کړئ. البته دا دغه کمانډ چې زه تاسو ته کار کوم په واسطه د ډیسک پارت تاسو ته کار کوم. ډیسک پارت یو کمانډ دی چې د سیم ڈی پروګرام کې په سیم ڈی پروګرام کې استعمالیږي. خزه اوس راځم، ما سره دلته یو فلش دی او دغه فلش چې دی رایټ پروټیکټ شوی دی. رایټ پروټیکټ په دې معنی چې نه څه کاپی کیږي ورته، نه څه ترې ډیلیټ کیږي، نه فارمټ کیږي. زه د خپل فلش اخلم کمپیوټر ته وصل کوم چې تاسو یې په خپل سترګو دا وګورئ. زما فلش زما کمپیوټر سره وصل شو، دا زما فلش دی. زه راځم تاسو وګورئ، مای کمپیوټر خلاصومه، دا زما فلش دی. دې باندې ډبل کلیک کوم. دلته دې فلش کې بعضې معلومات دي ما سره. فرض مثال زه دا غواړم اوریکل ډیټابیس 10G یو کتاب دې دا ډیلیټ کول غواړم. چې کله په دې باندې زه رایټ کلیک کوم او بیا لاړ شم، ډیلیټ آپشن بیخي نشته دی ګوره که تاسو پام کوئ. خو که چیرې زه د کیبورډ نه دا ډیلیټ کلیک کوم دا هم کار نه کوي، هیڅ نه کیږي. که چیرې دا سلیکټ کوم او بیا ډیلیټ کوم هم کار نه کوي. خو که چیرې زه دې نه ډیټا کاپی کوم یا کټ کوم، مثلا ګوره دا رایټ کلیک مې وکړو دا ډیټا کټ هم کار نه کوي ګوره پام کړئ. نو که چیرې زه دا ډیټا وغواړم چې مثلا کټ کاپی کوم دا هم کار نه کوي، او یا وغواړم چې مثلا د خپل فلش فارمټ کوم. ګوره تاسو زه راغلم په دې فلش باندې رایټ کلیک کوم، فارمټ مې ورته ویلې او بیا سټارټ باندې کلیک کوم او اوکې کلیک کوم. تاسو وګورئ ما ته وایي د ډسک از رایټ پروټیکټډ او دا فلش دی فارمټ کیږي نه، ځکه دا رایټ پروټیکټ شوی دی. رایټ پروټیکټ هغه حالت ته ویل کیږي چې کله ستاسو فلش ریډ اونلی حالت ته بدل شي. نو یا کچیر تاسو وګورئ سره ازما ما سره ډیسکټاپ کې نور ډیر زیات کمانډ شیا فایل نه دي. مثلا دغه فایل ز اخلم، رایټ کلیک می کلیک کو او دا ز سند کوم چیرته فلش ته سند کوم. چې کله خپل فلش دا سند کوم نو دا نه سند کیږي. ما ته وی ډیسک از رایټ پروټیکټډ. نو تاسو څنګه کولای شئ خپل فلش ته د حالت نه وباسي او په شکل د نورمال تاسو دغه نه استفاده وکړي. زیاتره دوستان دغه مشکل په باره کې ما ته زنګ وهي او ما نه پوښتنه کوي یا فلش ما ته راوړي. نو غواړم نن د دې په باره کې تاسو ته معلومات درکم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل فلش د ریډ اونلی حالت څخه، یعنی د رایټ پروټیکټ حالت څخه تاسو وباسئ. نو د دې لپاره راځم سټارټ راځم د سرچ کې لیکم سیم ڈی یا رن خلاصومه د خپل غنه د سټارټ بټن نه سٹارٹ مینو نه رن خلاصو ما یار ازما اول پروگرام ته چې کله تاسو سٹارٹ باندې کلیک وکړو اول پروگرام ته ازما دغه نه روستا بل تر ازما اکسسریز باندې کلیک کوم او په اکسسریز کې ما سره یو کمانډ پوند کمانډ پرامپټ په دې باندې کلیک کوم. کله چې تاسو په دې کمانډ باندې کلیک وکړو مونږ سره یو پروگرام خلاصيږي چې په نوم د ایم اس داس یادېږي، مایکروسافټ ډیسک اپریټینګ سیستم. چې دا پروگرام به مخکې خلګو ویل او ډیر زیات مهم پروگرام دی. اوس دلته چې کله تاسو سره داس پروګرام خلاص شو زه راځم لیکم ډیسک پارت. ډیسک پارت چې دی یو فیچر دی یو کمانډ چې موږ سره په سیم ڈی پروګرام کې کار کوي. البته دا په هغه کمپیوټر کې کار کوي چې هغه کمپیوټر اډمنستریټور اوسي، یعنی یوزر اډمین اوسي، په نور عادي یوزر کې دا کار نه کوي. چې کله تاسو ډیسک پارت باندې ډیسک پارت ولیکو دغه نورسته انټر کلیک کوي. چې کله انټر کلیک کوم کچیر تاسو کمپیوټر اډمین خو خپل مخکې ځکه کچیر اډمین نه نو دا آپشن مخکې نه زی. نو څو غوري مونږه ډیسک پارت سیستم ته یا کمانډ ته داخل شو. اوس دلته
از لیست ډیسک لیکم لیست ډیسک دی لپاره لیکم چې ما سره څومره ډیسکونه دي سو دانی فلشونه دي سو هارد ډیسک زما د کمپیوټر سره وصل دي هغه ماته وخه نو ګورئ تاسو کله چې ما لیست ډیسک باندې کلیک ماته وي تاسو سره دوه ډیسک دي یو ډیسک 0 دی ون او بل ډیسک 1 دی پکې ډیسک 0 دغه زما خپل د کمپیوټر هارد ډیسک چې 1500 جی بی دی او دا بل چې ما سره ډیسک 1 چي ما سره زما خپل فلش ته شي تقریبا 14 جی بی فلش دی د 14 جی بی خي نو دا فلش دی او زما مشکل زما په دې فلش کې دی نو زه سکه مدل ته ځلې کما سلیکټ ډیسک 1 یعنی مونږه داخل کې یا انتخاب کې زما د پاره ډیسک 1 ځکه مونږه زمونږ مشکل چي زمونږ په فلش کې دی نو مونږه دا انتخابو او انټر کلیک کوو نو څو ګور ماته وي ډیسک 1 از ناو د سلیکټ ډیسک اوس موږ د پاره انتخاب شوی ډیسک دی هغه ډیسک 1 دی چې همدغه زمونږ یو بی دا دلته ځلی کوم چې ډیټیل ډیسک ډیټیل ډیسک پرې معنی چې د ډیسک په اړه کې ماته معلومات راګي کله چې زه انټر کلیک کوم نو تاسو وګورئ د دې یو بی په اړه کې مکمل معلومات ماته راکلو ماته وی چې ستا ډیسک مثلا د ډیسک آی ډی د سودا ټایپ چې شری یو بی دا کار کوي نه کوي ماته وی آنلاین دی خو که تاسو پام وکړئ دلته لاندې راشي دلته ګوره ماته لیکي یو کمانډ په نوم د ریډ اونلی کچیر تاسو وګورئ د دې ریډ اونلی مخامخ یې سلیکل یعنی په دې معنی چې تاسو فلش ریډ اونلی حالت ته بدل شوی دی یعنی رائټ پروټیکټ حالت ته بدل شوی نو نشو کولای چې موږ چې ته کاپی کو یا چې ته ډیلیټ کو یا دا فارمټ کو او دلته مبر لیکل غواره کرنٹ ریډ اونلی سټیټس یا سټیټ یې سلیکل یعنی تاسو د فلش ریډ اونلی حالت چې دا فعال شوی دی نو ځکه کوم دغه ریډ اونلی حالت نه خپل فلش وباسمه چې عادي حالت ته تبدیل شي او موږ وشو کولای شي راغنه استفاده وکړو او دلته د ډیسک په اړه کې نور معلومات ما ته راکړي زر اعظم نو اوس غواړم چې دا ریډ اونلی حالت د خپل فلش نه لري کوم کچېر تاسو غواړئ چې دا ریډ اونلی حالت نه خپل فلش وباسئ نو دلته به ولې یو کمانډ موږ سره پنوند اټریبیوټ ځلې کوم چې اټریبیوټ چې مولیکو اغه نه روسته سپیس یا فاصله ډیسک بولی کوي اټریبیوټ ډیسک کم ډیسک دا کم ډیسک چې ما انتخاب کړل سلیکټ ډیسک زما سلیکټ ډیسک کم یو ډیسک دی ډیسک 1 دی چې 14 جی بی دی او دا غنه روستا چې کلم دا ولیک اټریبیوټ ډیسک بیا فاصله به ولیکي او ته ووې چې کلیئر ختم کا غیر فعال کا فاصله چې شي غیر فعال کما ریډ اونلی حالت یعنی زما فلش د ریډ اونلی حالت څخه وباسه دا غنه روستا زه انټر کلیک کوم چې کله زه انټر کلیک کوم نو ګورې ماته کمپیوټر یا دا کمانډ چې دی یاسما دا ډاس پروګرام چې دی ماته یو میسج راکې ماته وی چې ډیسک اټریبیوټس کلیئرډ سکسسفولی دا کوم اټریبیوټس چې تاسو مختلف غیر فعال کړی دی نه دا په شکل د نورمال غیر فعال یعنی موافقانه تاسو کولای شو چې دا اټریبیوټس د خپل فلش نه د ډیسک نه ختم کړي نو څو ګوري تاسو زه راځم د خپل یو ریفرش تل د کلیکوم ریفرش کوم خپل فلش باندې داخله سم ډبل کلیک کوم دا چې کله خلاص کوم اوس چې کله زه وغواړم دغه فایل دی ډیلیټ کوم رائټ کلیک کوم یا دا غیر فعال کوم به ته کلوز کوم به ته راځم ما کمپیوټر خلاصوم دلته تاسو راځي وګورئ دا فایل زه کوم مثلا وغواړم ډیلیټ کوم ډیلیټ باندې کلیک کوم سوري یو ر دا فلش وباسم به بیرته وصل کوم زیاتره وخت کې بیا کار نه کوي نو فلش ما وېستو او بیرته مې کمپیوټر سره وصل کو او دې کمانډ نه مو وتلم نو تاسو وګورئ زه راځم ما کمپیوټر ته بیر تخپل فلش خلاصوم پرې فلش باندې رائټ کلیک کوم ډیلیټ کمانډ تاسو وګورئ دلته موږ سره شیش وې دی فعال شو دی نو چې کله زه ډیلیټ وایم یس کلیک کوم فایل زما د فلش نه شو ډیلیټ شو کچېری وګورم کوم بل فایل کاپی کوم مثلا دا اری اندال ته یو فولډر دې موږ سره کوم دا اری دلته پرې رائټ کلیک کوم سینډو ته وایم نو ګوره غا فایل زما فلش ته کاپی شو او حالات د تاسو ګوره چې کاپی جریان لري کاپی کیږي زه دا کینسل کوم او کچېری زه وګورم خپل فلش فارمټ کوم رائټ کلیک کوم دلته فارمټ باندې کلیک کوم او بیا سٹارټ باندې کلیک کوم اوکی باندې کلیک کوم زما فلش شو بیرته دا دې ګوره تاسو عادي حالت ته تبدیل شو او زما فلش فارمټ شو داو د رائټ پروټیکشن د اپشن یا د کمانډ د فال غیر فالولو طریقه څنګه تاسو کولای شئ شي رائټ پروټیکشن حالت چې د خپل فلش نه لری کی نو اوس کچیر تاسو غواړئ چې د خپل فلش بیرته رائټ پروټیکټ حالت ته واړوي نو څنګه تاسو کولای شئ د دې لپاره ز بیا راځم سٹارټ راځم ګوري داس پروګرام ما مخکې خلاص کړ سیم ډي پروګرام دلته مونږ سره شته یا دې نه دا خلاصوم یا دلته سرچ کلیکم سیم ډي کله چې سیم ډي ولیک انټر کلیک کړئ اما غټاس پروګرام ته خلاصي
دا مون سره خلاص شو یوزر هم تاسو ګورئ زما ایډمنسټریټور دی بیا دلته راځم لیکم ډیسک پارت کله چې مې ډیسک پارت ولیکم زه ډیسک پارت کمانډ ته یعنی هغه بخش ته داخلیږم هلته چې کله داخل شوم بیا لیکم لیست ډیسک لیست ډیسک چې کومه څومره ډیسکونه چې زما کمپیوټر سره وصل دغه ماته ښیي نو ماته وایي چې تاسو دوه ډیسک دی زمونږ کار چې دی دغه 16 GB 18 GB هارډ ډیسک دی لیکم چې سلیکټ ډیسک 1 ځکه د 16 GB ډیسک نمبر چې دی مونږ سره 1 دی بیا غو نورسته انټر کلیک کوم زه اوس ډیسک 1 ما لپاره انتخاب شو هر کار چې کوم په ډیسک 1 باندې یعنی عملی کیږي دلته زه بیا لیکم ډیټیل ډیسک اوس کله زه ډیټیل اس نه لري ډیسک ولیکم تاسو وګورئ ماته مکمل ډیټیل راکړي ماته وایي چې ستا د فلش ریډ اونلی سټیټس چې دا نو دی یعنی هغه د یس حالت نه نو حالت ته بدل شو اوس تاسو فلش کولای شئ په شکل د نورمال تاسو دا استفاده کړئ او دلته نو انتخاب شوه دی نو کچیر تاسو غواړئ چې دا بیرته ریډ اونلی یا یعنی رائټ پروټیکټ آپشن ته یا حالت ته بدل کړئ دلته لیکم اټریبیوټ ډیسک یعنی هم دغه فلی ډیسک چې ما انتخاب کړی چې ډیسک 1 دی او هغه نه وروسته فاصله یو ریبا اټریبیوټ ولیکئ بیا فاصله بیا به ډیسک ولیکئ بیا به فاصله بیا به سیټ ولیکئ سیټ یعنی جوړ کا انتخاب کا تعین کا بیا هغه نه وروسته فاصله چې شی ریډ اونلی حالت یعنی اټریبیوټ ډیسک سیټ ریډ اونلی زما دغه ډیسک دا چې ډیسک 1 دته اټریبیوټ خصوصیت ورکا سره کم خصوصیت ورکا ریډ اونلی خصوصیت ورکا هغه نوسته چې کله زه انټر کلیک کړم ماته وایي چې ډیسک اټریبیوټس سیټ سکسسفولی کم اټریبیوټس خصوصیت یاد چې تاسو غوښتل تاسو فلش ته یا تاسو ډیسک ته تعین شي هغه په شکل د موافقانه تعین شو نو تاسو وګورئ چې کله زه بیرته ډیټیل ډیسک کلیک کوم نو بیرته زما د ډیسک یا د فلش ریډ اونلی سټیټ چې شو دا یس شو او دا بیرته ریډ اونلی حالت ته بدل شو کچیر زه دا کلوز کوم او دا خپل مای کمپیوټر یو بیا کلوز کوم او بیا به سر نه دا خلاص کوم او زه دا وغواړم رایټ کلیک کوم د فلش باندې فارمټ ورته وایم او سٹار باندې کلیک کوم اوکی کلیک کوم زما فلش بیا هغه رایټ پروټیکټ حالت ته بدل شو او دا فارمټ کیږي نه دا مون سره د رایټ پروټیکشن یا رایټ پروټیکټ حالت د فالوولو او بیرته د غیر فالوولو طریقه چې څنګه تاسو کولای شئ خپل فلش د رایټ پروټیکټ حالت څخه وباسي او یا د رایټ پروټیکټ اټریبیوټ سره اٹکې